الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ النبی الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالی فی کتابہ المجید والقرآن العظیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر اذن قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قام لیلۃ ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله روان روجدا وإن شاء الله نن أتلسم روجدا بل سبانا ديو عظيم عبادت جاغتا ليلة القدر اعتكاف وي أو اعتكاف خبل مانا دا إسار دل بندي دل او لن عام پخپل پختو امنګ دا خبره کو چې د دنیا د ټولو کارونو نه ځان وزګارول او دا یو لس شپې د الله تعالی په کور کې د الله سره تیرول د ته اعتکاف وای. اعتکاف د دې عظیم هر شپه د روزې هغې یو ځان نه فضیلت دی، ځان له غوروالی دی، خو لیکن د ټولو نه زیات اهم چې هغه د ټول خیر راغونډوي نو هغه لیلۃ القدر دی. او لیلۃ القدر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل کڑے دے فدی وجبانی یوزل د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا فاتح شوے دے ناغی د شوال پر میاش کے کلے دے فدی وجبانی دی اعتکاب تا سنت مؤکد ہم ہوئی زگچ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کم عمل بانی ہمیشہ والے کلے ناغا سنت مؤکد دے زمون دا پار ہم دا قیمتی ورزی دی او قیمتی شپی دی جدی پبارکی مسلم پر روایت د جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر فرمائی چې کم انسان د دې خیر د شپې نه محروم شي مگر ډیر بدقسمت دی او دغه نه بل بدقسمت کېدای نه شي. ابن ماجہ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کړی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ د دې شپې متعلق یو خاص شپه نه ده ښودلی، خو لیکن طاق شپې دی دغه چې یوویشتمه ده، درویشتمه ده، پنځویشتمه ده، اوویشتمه ده، یو کم دیرشمه ده. نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تازو پر اخرنو لسو شپو کی دا لیلۃ القدر دا غی دفارا زان چمتو کئی خپل زان بیدار کئی وگا چرت و انسان دیسی میں چاہ چرتم پر اخرنو لسو روزو کی دا دنیا پرست ناغی تا ٹیم نمیلا بیگی نو کم سے کم پر دی لسو شپو کی اللہ تعالیٰ دا عبادت او درب درزا دا پارا یو گھنٹہ دو گھنٹے استل تلاوت کول، نوافل کول، تہجد کول، قیام اللیل کول، دعاگان غختل، ان شاء الله بم پدې خیر کې راځي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته رب فرمای چې دا د وخت د سبا پورې دی، حتی مطلع الفجر تر دې پورې سبا وخیږي. نو مونږ هم پر خپل ژوند کې الله دې وکړي چې یاره مونږ په دې ورځو لپاره تیاری وکړو، د شپو ته ځان تیار کړو، بلش پر روانه ده. نو دا سبل سبا په شلمه ورځ باندې بعض علما او دا چې سهار مانځنه پس سړی کینی تر دماځګر پورې د نور د ډوبېدو نه مخکې مخکې سړی اعتکاف ځای ته لاړ شي، هلته کینی، یو ځان نه ځای جوړ کړي، یو خلوت. البته زنانو متعلق کوم زنانه هم اگر چې زموږ په فقه کتابونو کې دا مسله شته چې را زنانه کې اعتکاف کوي نو کور کې اعتکاف کوي، نو د اعتکاف دپاره خو وانتم عاکفون فی المساجد اعتکاف په جومات کې دی، په جومات کې اعتکاف دی. نو زنانه خو جومات ته تللی نه شي، پتنی پر پتن دور دی، پتنی دی، نو که چېرته زنانه هم پر خپلو کور کې خاص ځای خاص کی او دا نه لس ورځې الله تعالی ته صرف سجود شي، د خپلو گناهونو مغفرت او بخشش وغواړي، الله به خیر ورکړي. زموږ دپاره هم پکار دی چې دا شپې ورځې قیمتي ورځې دي، زموږ پکې د خپل ځان دپاره مغفرت او بخشش سوال وکړو. دویم زموږ پر عمل کې عامه دنیا کې دا کم وبائی مرض دی، د هغې دپاره هم بچاو موږ خپل رب ته رجوع الله وکړو. او عام یو مهم هم دا وچلو چې دا ورځې د الله تعالی د دعاګانو د قبلولو ورځې دي، نو راځي چې په شریکه باندې دعا وکړو چې رب ذوالجلال زموږ دا ټول مشکل حل کړي. رب ذوالجلال دي دا کومه وبائی مرضونه دي دا دې من الله رب العزت رفع دفع کړي او ټول مشکلات دي الله تعالی زموږ حل کړي. او رب ذوالجلال دي موږ ته د صحیح د اعتکاف کې د ناس دي الله تعالی موږ ته توفیق راکړي، الله به دې کار لپاره څو غوره کړي. او رب ذوالجلال له موږ سوال کوو چې رب ذوالجلال پکې موږ منتخب کړي، موږ هم در نه سوال کوو چې زموږ رب زموږ د دې کلي الحمد لله څومره نوجوانان دي الله دې ته توفیق ورکړي، ټول مسلمان ته دې الله توفیق ورکړي چې د عظیم عبادت دا موږ په شریکه سره په جماعت کې تیر کړو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.